بعضې ډلې چې په تعداد اتلس تنو دي د صلح د پروسې سره یو ځای شولې. له نیکه مرغه دغه پروسه د افغانستان اسلامي جمهوري دولت په مشرتابه باندې د هغه وخت نه چې د صلح خبرې او د صلح پروسه پیل شوې ده دا هسې جریان لري. مننه کوو د ټولو امنیتي منسوبینو څخه، مننه کوو د دغه ورونو څخه چې د حقایقو په در کولو سره د خپلو ورونو سره یو ځای کیږي تر څو وکولی شي د یو چتر لاندې، د یو نظام لاندې خپل آزاد او آرامه ژوند وکړي. فلحال په تعداد اتلس تنو، لس تنه طالب او اته تنه داعش وسله وال. حکومت غیږه خلاصه ده طالبانو چې راشي مثلا د سولې پروسې سره یو ځای شي؟ لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاستئ، د حکومت د غېږې یادونه مو کړله د هغه وخت نه چې د صلح پروسې خبرې پیل شوي دي. هغه تعهدات چې د افغانستان اسلامي جمهوري دولت د صلح د پروسې لپاره کړي دي هغه ټول تطبیق کړل. که هغه د علماء کرامو سره د مشورتي ناستې وه، هغه د لوی جرګې دایرول وو، که هغه د طالب بندیانو خلاصول وو چې تاسو شاهدان یاستئ 15,000 شاوخوا طالب بندیان چې هغه په د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د حکومت په واک کې وو هغه یې خوشي کړل. اوس د صلح لپاره خبرې جریان لري. ټولو هغه تعهداتو ته چې د افغانستان د خیرازۍ لپاره ورته کار کوي هغې لپاره حکومت ژمن دی.